نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد سورة الاعراف پارا نمبر 8 رکو نمبر 11 آیت نمبر 25 سی خلاصه در رکو بس داغین لفظی ترجمه انزم واقعه بیانیگی پتور د دلیل نقلی اغا د قوم د شعیب علیه السلام دعوتها غویتا چې کفر او شرک پریږدی گناهونه پریږدی خاص کر کے په حقوق العباد کې کمی مکوي تاسو چې کوم حرام شیزونو ته حلال وایي تاسو د پر حلال ندي اصلاح وکړئ د معاملاتو پریږدئ فساد دغه دعوت هغه ته شعیب علیه السلام ورکو خطیب الانبیاء لقب دی داغه خو د هغه قوم داسې و چې حقوق العباد به نه پوره کاو بلکې هغوی به په لارو کې ناسو شوکې به کولې ډاکې به کولې خلق به د ایمان دراوړلو نه منع کول خلکو ته به دمکیانې ورکولې او ناجایز ټکسونه به اخیستل دغه قوم د شعیب علیه السلام په مدین کې پاتې کېد مدین یاد دا نوم د بچی د حضرت ابراهیم علیه السلام دی په دغه نوم سره یو قبیله جوړه شو او یا دا د علاقې نوم دی چې په کوم کې حضرت شعیب علیه السلام پاتې کېد شعیب علیه السلام رب العالمین یو قبیله ته را لېږلو او نومونه یې دوه دا قول هم د مفسرینو دی او دا قول هم دی چې شعیب علیه السلام الله دوه قبیلو ته را لېږلو یو اهل مدین او دویم اصحاب الایکا او په دغه دواړو باندې عذاب بیا راغی نو کله چې هغوی ناب طول کې کمې پرې نه خودو رب العالمین په دوی باندې سخته ګرمي راوست داسې ګرمي لکه د جهنم دوی تخانو ته کوشو په هغه کې ګرمي و بیا دوی لاړه یو باغ ته پناه واخیسته دغه باغ د اونو عبادت او بندګي به دوی کول دوی دغه باغ نه بهر راوته او دعاګانې شروع کړې رب په موږ باندې باران راول وریځ راغله دوی خوشاله په دې خبره باندې د باران بوشي لیکن د پاسه نه پی د اور عذاب راخته شو د لاندې نه پی زلزلې راغلي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والى مدین او لګلو من مدین تا اخاهم مرور دهوی شعیب حضرت شعیب علیه السلام رسول پیغمبر نبی واقعي خو په گناهونو کې مبتلا و دعوت د حضرت شعیب علیه السلام بیانېږي قال اویل دا یا قوم زما اعبد الله بندگی وکړئ د الله د هر پیغمبر دغه د الله عبادت ته بندگی ته ایمان ته توحید ته دعوت مالکم نشته تاسو د پاره من الہین هیڅوک معبود غیره سوا د هغنا قد جاءتکم یقینا راغلی دی تاسو ته بینتون خکارن نخا دلیل من ربکم د طرفا د ربستا سنا او د الله د طرف نه حکم داده فاوفوا الکیل نو پورا ورکوي پیمانه والمیزان او پورا کوي تول ولا تبخسوا الناس مکموي د خلقنا اشیاءهم سزنا د هغوی حقوق پورا ادا کوي او دغه مدین دا تجارتی منډای و ولا تفسدوا او فساد مخروي فی الارض پزمکه حقوق نه ادا کول دا فساد فی الارض بعد اصلاحها پس دا سمیدو د هغینا پر لګلو د پیغمبر سره ذالکم خیر لکم دا غردی استاسو د پارا ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مومنان دا الله حکم بمنی او څنګه چې تاسو په لارو کې ناسی مکه نه پلارو او احادیثو کې هم من راغلی دا او ډیر روایت په دې عنوان باندې په احادیثو کې شته دي د لارې څه حقوق دي ولا تقعدوا او مکه نه تاسو بكل صراط فهر لارکی توعدون چیروي وتصدون او منکوي تاسو خلق لرعن سبیل الله تلاری د الله نا من هغه څوک آمنه چې ایمان راوړي به په الله باندې وتبغونها ولټوي تاسو په هغه کې عوجا کوګواله واذکروا رایات کړئ په شکر سره نعمتنا د الله اذ کنتم کله چې وای تاسو قلیلا لګ فکثرکم نو ډیر کړئ تاسو لره الله مال درکو اولاد درکا وانظروا او وګورئ کیف کانا یسنگو عاقبت المفسدین انجام دورانی کونکو د فساد خورونکو تاسو داغین عبرت واخلی یره مخی خلقو سره الله سو وکړه
شعیب علیہ الصلوۃ والسلام خطیب الانبیاء دی، وعظ و تر شروع کړی دی. وَإِن كَانَوْ كَچَرِوِي طَائِفَةٌ مِّنكُمْ يَوَدَلَا اسْتَاسُنَا آمنو چې ایمان راوړی دی بالذي پاغ سبانه ارسلت به زرا لګلې شوم په هغه سره وطائفه او تلدا بلا لم يؤمنوا چې ایمان نه دی راوړی فاصبروا نو صبر وکړئ تاسو د پاره د عذاب د الله اولی ایمان نه راوړی حتا تردی يحكم الله چې فیصله وکړي الله بیننا پمنځ من کې وهو او دغ الله خیر الحاکمین خفیصله کون کې دې د ټولنا. الحمدلله د الله په فضل توفیق کرم احسان سره د اتمی سفاری لفظی ترجمه مختصر تفسیر ضروری وضاحت ضروری مسائل هغه اختتام ته ورسېده. زمونږ په ذمه باندې بیانول ستاسو په ذمه باندې هر فرد ته رسول دا به انشاءالله ستاسو د ټولو دپاره صدقه جاریه وي. که تاسو دنیا کې وی او که نه وی تر څو پورې دا وي په دې به الله تاسو ته اجر او ثواب درکړي. که کوم قسم غلطي چاتم په نظر راځي هغه په تلاوت کې وي، ترجمې کې وي، تفسیر تشریح مسایلو کې وي، تاسو مونږ آګاه کولی شئ. مونږ ستاسو مشکور یو. یو جهان بننا رب العالمین دې زمونږ ستاسو د ټول محنت په خپل دربار کې قبول